تذکره الکترونیکی یک سند با اعتبار و با اعتماد ملی و بین المللی است. تمام اتباع دنیا، کشورهای دنیا دارنده تذکره‌های الکترونیکی کشور خود می باشند. این تذکره، این سند میتواند روند دولتداری و روند ارائه خدمات برای دولت‌ها و کشورها به نهایت آسان می‌سازد. از ما د کورنۍ ټولو غړو تذکره اخیستې ده. زه اخري کس یم چې دا تذکره مو واخیستله، ځکه مسؤلیتونه ډېر وو او زه په دې افتخار کوم، ویاړم چې ټول زموږ وطنوال نم زه هیله لرم چې باید دا تذکرې واخلي. موږ باید خپل کوشش وکړو چې خپل هویت ته احترام وکړو، خپل تذکره واخلو. به نهایت زیاد پروسه‌های ملی و سهولت‌هایی که در زندگی ما فراهم میشه از با داشتن تذکره الکترونیکی خواهد بود. غیر قابل جهل است، البته به بهبود و خوبی کشور ماست و بدبختانه نه تنها جعلکارایی که به خاطر فساد از او استفاده میکنن، تروریستایی هم که دشمنای افغانستان هستند از تذکره‌های جعلی عبور و مرور میکنن از نقاط مختلف افغانستان و حملات تروریستی را انجام میده. بنابراین یکی از اقداماتی است که میتونه نیروهای امنیتی و دفاعی را همکاری بکنه که در قسمت ورود افراد غیر اتباع افغانستان نتوانند در افغانستان به آسانی عبور و مرور بکنند. بنابراین اهمیتی بی‌نهایت بلند داره. من از تجربه خود صحبت میکنم. اگر در یک محل واقعی صورت میگیره و مجرم فرار میکنه و آثار انگشت یک مجرم در یک محل باقی میمانه، پلیس افغانستان میتونه در ظرف دقایق امور پیدا بکنه. اگر ما کوشش کنیم که هموطنهای ما تذکره الکترونیکی داشته باشند. په این زمان کې کومه غواړو انتخابات په شفافه توګه په ښه توګه سرته ورسیږي، موږ کولی شو خپل آرا ورکړو او پوه شو چې واقعي رای دهندگان چه تعداد هستند. بنابراین ما تمام همشهری‌های خود، هموطنهای خود تشویق میکنم که باید در این پروسه ملی اشتراک بکنن. هویت ما افتخار ماست. بنابراین بیا هم خپل وطنوال ته هیله لرم او تشویق کوم چې باید هر څه عاجل شي کولای باید خپل تذکرې واخلي.